دا درود شریف رو نه چې چا واورید نبی له سلام مبارک فرمای د باندې دوزخ اور حرام دی چې چا وی یا چا واورید رونو واقعا دا نبی له سلام مبارک مسجد نبوی کې ناشته یو باندې سیراله یو کسره له وی دا الله رسول وی ما سره دا لوحه دې پدې کې یو مې مچلی دا مې د درې ورځو نه باندې دې اور په کار نه کوي اور بیکار نہ کئی زی پخو من نہ پخی نبی علیہ السلام مبارک تے مہی تکے ہو دو او توید اللہ رسول بخپل سر خبر ہو کا رونو نبی علیہ السلام مبارک سر بار سی خبر کا ولی اغمڑ مے لے لگیا شو اید اللہ رسول اد اللہ بہو کم بانی وے زپ دریا کیوما یو کسرا لے نہ دریا پگاڑ ولڑ یو درود شریف وے دے دے ما اور دل زما بغو گن باندھ لگی دلے دے ما باندھ وز ما باندھ اور کار نہ کئی ما باندې اور کار نه کې زنه پخېګم نبی رسول مبارک حیران شوې مې یو آیا هغه درو شریف کم نه هغه د الله رسول ته وکی هو دو هغه مې لګیاش رونه درو شریف چې کله وی نه حضرت علی رضی الله تعالی عنه ناست د الله رسول خواځه وی علی پیراش درو شریف اولی کا خلکو ته اور سوا او کم سړي چې کم نه نه دا وی نه باغه باندې سو شو دوزه اور حرام دی رونو یہ واقعی نہ تھا معلوم ہے کہ سڑی وام رہے دو پاگہ بانیم تو دوزخ اور حرام دے کہ مئی بانیم چکم نے نسا اگر داغا کار نہ کئی اور کار نہ کئی نہ چکم سڑی واو رہے دو تاسو بدا مہربانی کوئی جس تاسو بکورنو کے مین دے خوین دے دی پلاران دی نکون دی نیاگانی دے اگر ٹولو باندی اچھا قرآن نہ دے ویلے پدی عربی نہ پوئی گی زی تاسو بدی ویڈو کی ویما تاس تیزا ویم تاسو بے زنانو تا ہم اور ہوئی چی دوزخ اور پہ حرام شی نبی رسول مبارک دے حدیث کی فرمائی خیر زنانو تو زما تصویر پکچر دا ویڈیو مہا ہے مہا مہا تو منی سی دا بیک سیٹ دا موبائل لاؤ تو منی سی زنانو باندے واو رہی یا یو غٹ لی سپیکر ہنس کرو تو لگا وی ایم پی تھری تو لگا ٹول خاندان والا تراغن کے ٹول واو رہی یا دو زہ اور پہ حرام سی رونا خواہ گو تکی دیسی تاس تو ویما تاس مخ کی شیرنگ دا دیو کئی دا ٹول ملگرو سرا پرندو سرا جی سمرا کسانی ٹول سرا شیر کئی کہ دو زہ دور نے اللہ جل شانہ بچ ہی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وافضل البشر وشفيع الامم يوم الحشر والنشر وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وبفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم يا وتر يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد رونو دا درو شریف په زنانو په نارینو په ټولو باندې واورئ په خپلو ماشومانو هم واورئ خو ستاسو په دا مهرباني دا ویډیو مخکې شیر کړئ زه اکثر د دې په تمه یم چې ویډیو ورکړم چېر څونه ملګرو شیر کړه ما ته خو راځي موبایل کې مونږ ته شو کېږي نو چې کومو ملګرو شیر کړي زموږ د زړه نه ته دعا وهېږي چېره نبی علیه السلام مبارک حدیث کې راځي بلغ عني ولو آیا چې زما خبره مخکې اورسو زه خوشحالیږم په لایک باندې هم خوشحالیږم خو په دې شیرنګ باندې بیا ډېر زیات خوشحالیږم دا د الله د رسول پرچار کېږي د دینو د الله د دین او د الله د رسول د وینا پرچار کېږي د احادیث مبارکه ان شاء الله دا درو شریف وګوره استاد سره ارسمره پرندي په دې باندې ځان بده مخ کارا کوي دا د الله د رسول د وینا مطابق موږ ان شاء الله د حواله سره حواله دا دی دروج رحمت نومې دی او کتاب درو شریف کې کوم نه نو د لیکل شوې دی ځان لبه کته شي ان شاء الله دا نور ملګرو ته ورسوي درود شریف باندې بده نبی له سلام مبارک سره تعلق جوړیږي او دا درود رحمت خدا سي درود شریف ته پچا چې واورو د پته باندې ملکه دې مې باندې اور کار نه کو نه چې چا دا درود شریف اوره د پاغبم اور کار نه کوي زه اکثر د ملګرو ته خاندم زویما چې دا دې وی کنه او دې اور کې دې اور دانګل اور کې اور ته دې اور دانګل یاره بګی الله سوردن نکم کار بل باندې نه کوي او په حدیث بمنګه ازموده نه کوي کافران یهودیان عیسائیان دا به کوي هم مسلمان له ازمودانه د پکارونو خو ان شاء الله دا درو شریف مخ کې شیر کوي ما ده ته امه زما دا وینا خیال له خیر دې پټول باندې واوري
نشکله درود شریف د دې در رحمت د وجنا د دې برکت د وجنا دوزه اور چې پسړی باندې حرام شي څونه غټه خبره ده څومره چې کم نه ده د فائدې خبره ده او ډیره زیاته د خوشحالۍ خبره ده الله دې تاسو له د شیرنګ توفیق درکړي او الله جل شانه خو زموږ د ویړو دا ټول په سرحد نه ټول پاکستان نه ټول دنیا د پښتنو ته ورسئ چې ټول دا درود شریف واوري او په دې باندې چې کم دی نه ځان له زدم کې بعضې ملګري ذهیني زما د دې ویړو نه ځان له زده کوئ ځان ته رورو مخکې کوئ اورئ ځان له ته ولیکئ ځان له زده کوئ او چې کوم زما سره لنډ ملګري زه تاسو سره موبایل نمبر ویم ما سره پرنټ هم دی پرنټ دی ما سره چاپ دی موږ سره کمپیوټر کې یو ملګری دی هغه سیوکړی هم دی ځان سره انشاءالله چاته پکاري زما نمبر دا دی د موبایل 0314-5751-61 0314 زوم نمبر دی 0314-5751-61 دا د مولانا محمد عمران نمبر دی دې باندې انشاءالله تاسو رابطه کولی شئ نو موږ سره پرنټ کوم کور کې ما سره شکر دی شته دی موږ سره کمپیوټر کې دا سیو دی درود رحمت او چې کوم ملګري بار دي بار ملکونو کې دي هغوی په خپله واورئ نورو ملګرو باندې دیرو کې هم واورئ چې کوم ملګري پاکستان کې لري دي په خپلو زنانه او نارینه ټولو باندې واورئ د دوزه اور به حرام شي الله دې موږ له توفیق د وینا او د اورېدو راکړي واحر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام.